أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين صدق الله العظيم. سورت الانفال آیات نمبر 6 واخلا تر د 8 پورې زمنګ نن سبق دی. الله جل جلاله دی آیات مبارک فرمای یجادلونک فی الحق یجادلونک فی الحق دوی تا سره بحث کو فحق خبرک بعدما تبین رستو د دینه چې دوی ته کوم خبره ښکاره شوله کأنما یساقون الی الموت لکه چې دوی مرګ طرف ته شړلی شي وهم ینظرون لکه چې دوی ورته ګوري. الله جل جلاله فیصله کړې وه د ابو جهل لښکر سره به دوی جنګیږي او الله به غالب کوي. نو بعضو ملګرو باندې دا خبره ګرانه وه لکه چې دوی مرګ له مخامخ روان دي. الله جل جلاله فرمایي وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ هغه وخت یاد کا چې وعده وکړه تا سره الله پاک چې یو ډله د ابو جهل 1000 لښکرو او یو ډله د ابو سفیان قافله ده. نو په دې دوو ډلو کې د یوې وعده یې د سره وکړله انها لکم چې دا یوه ډله خو ستاسو ده. په دې یوه ډله به الله جل جلاله تاسو له فتح او غلبه درکوي. وتودون أن غير ذات الشوكة ستاسو خوخه و چې کومه ډله بې اسلحې ده هغه دې وي ستاسو لره. کومه چې د ابو سفیان قافله ده چې هغه بې اسلحې ډله وه تاسو دا خوښوله چې موږ د هغې سره مقابله وکړو دا دې زموږ دپاره وي. تکون لکم هغه دې وي تاسو لره ويريد الله او الله اراده لرلا ان يحق الحق بكلماته چې حق ثابت کی بخپل کلام سره بخپل خبر سره ويقطع دابر الكافرين او د کافرانو جرړي وباسي کټ کی د کافرانو جرړي ليحق الحق چې حق ثابت کی ويبطل الباطل او باطل درته باطل کی ولو كره المجرمون اگر چې مجرمان دا خبره بد غني. استستغيثون ربكم پکم وخت کې چې تاسو فریاد وکړو خپل رب ته استستغيثون ربكم پکم وخت کې چې تاسو فریاد وکړو خپل رب ته فاستجاب لكم الله ستاسو فریاد قبول کو انی ممدکم بألف من الملائکة مردفین انی ممدکم بشک تاسو سره امداد کوونکې بألف من الملائکة
په 1000 فرشتو سره مردفین چې پرله پسې برات لون کی وی الله جل جلاله د مؤمنانو سره وعده وکړه چې زب تاسو ته د امداد د پاره 1000 فرشتي راولېګم ځکه مؤمنان 313 دي لخر د کافرو د دې درې چند دي 1000 دي نو الله جل جلاله فرمایل زب 1000 فرشتي در اولېګم سورت العمران کې الله فرمای ولقد نصركم الله ببدر وانتم اذله او په تحقیق سره الله امداد کړي تاسو سره په بدر کې وانتم اذله تاسو کمزوري وي فاتقوا الله لعلكم تشكرون د الله نه ويریږي او د الله شکریا ادا کړئ استقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين هغه وخیات کچتا مؤمنانو ته فرمایل ألن يكفيكم ولي الله بکافین شستاسو د پاره ايمدكم ربكم چې الله د سره امداد وکي ب3000 من الملائکه پدری زره پرشتو سره منزلین چې نازلی بشي بلا ولنا ان تصبروا وتتقوا کچریتا سو صبر وکي ويؤتوكم من فورهم راب شتاسوتا بلا ان تصبروا وتتقوا بلا ولنا ان تصبروا وتتقوا كچريتاتو صبر وكي ويؤتوكم من فورهم هذا او راشي تاسو ته دا کافر لخر يمددكم ربكم امداد بو کی تاسو سره رب خپل ب5000 من الملائکه مسومین په 5000 فرشتو سره چې هغه و نشانداري وي نشانداري وداسي چې پټکی به وهلي مومنان 313 په جنگ بدر کې او کافران 1000 لخرو او دا خبر راغی چې کافرانو ته د کروز دی او قبیله د هغینا 1000 نور کافرانو قافله امداد د پاره روانه ده نو الله جل جلاله په سورت العمران کې د غزيره مؤمنانو تواورو چې کافران 2000 شي 3000 شي ور دې په مقابله کې به الله جل جلاله تاسو ته 3000 فرشتي راولېږي او که تاسو صبر وکئ او د الله جل جلاله د نعمتونو شکریا ادا کئ نو الله جل جلاله بتا سره ب5000 من الملائکه مسومین په 15000 فرشتو سره الله جل جلاله تاسو سره امداد وکي یجادلونک فی الحق دوی تاسو سره بحث کو په حق خبره کې بعدما تبینا رستو د دینه چې دوی ته کوم خبر ښکارا شوله کانما یساقون الی الموت لکه چې دوی مرګ طرف ته شړلې شي وهم ينظرون لکه چې دوی ورته ګوري واذ يعدكم الله احدى الطائفتين هغه وخیات چې وعده وکړه تاسو سره الله پاک چې یو ډله بتاسو لروي انها لكم احدى الطائفتين انها لكم چې یو ډله یو گروه دا بستاسو وي په یو بتاسو ته فتح ملاويږي وتودون او خول تاسو ان غیر ذات الشوکه چې کمړل به اسلحه دا هغه دی وی تكون لكم تاسو لرا ويريد الله او الله اراده لرا ان يحق الحق چې ثابت کی حق
بکلماته پخپل خبر سرا ويقطع کټ کی دابر الكافرین جرل د کافرانو ليحق الحق چې حق ثابت کی ويبطل الباطل او باطل درته باطل ثابت کی ولو کرہ المجرمون اگر چې مجرمان دا خبر بد غني اذ تستغيثون ربكم بکم وقت چې تاسو فریاد کو خپل رب ته فاستجاب لكم الله تاسو فریاد قبول کو انی ممدکم بیشک از تاسو سره امداد کوونکې بألف من الملائکه 1000 فرشتو سره مردفین چې پرل پسې براتلونکي وي الله جل جلاله د 1000 نواخل د 5000 فرشتو اعلان قرآن مجید کې وکړو الله جل جلاله د کافران د یوې فرشتي په ذریعہ باندې الله غر کولې شو چې یو فرشته مقرر کړی او دا ټول ځمکه په دې باندې شته کړی وي او دې باندې را نشکور کړی وي لیکن دا دومره امداد سره فارو الله جل جلاله آیات مبارکه فرمایي وما جعله الله الا بشرا او ندی دا زیره او نو دا مدد الا بشرا مگر زیره ولتطمئن د دې لپاره چې اطمینان کې شي په دې سره قلوبکم استاسو زړونو ته اطمینان حاصل کې چې او الله جل جلاله د کافرانو مقابله کې مونږ سره د امداد د لپاره فرشتي را لېږلي دي ومن نصر او نه د مدد الا من عند الله مگر د الله له طرف نه دی ان الله عزیز حکیم بشک الله غالب او د حکمت خاوند دی وما علينا الا البلاغ مزید ان شاء الله سبب بیا مخکې درس کې باقی سبق ان شاء الله وایو